سلامونه ونیکلی دوستانو دا شاته ویډیو تاسو کتلی شئ دا هغو افغانانو د خاطره دی چې په داخل د امریکا کې ژوند کوي او دا ډیره مهمه ویډیو ده. دا کولی شي چې خپلو ملګرو فامیلونو او دوستانو سره شریک کړي چې ډیره عاجل او ضروري موضوع ده. دا هغه خلکو دپاره دی چې هغوی ګاډي لري او په داخل د امریکا کې هغوی ګاډی چلوي او لایسنس لري او انشورنس لري، راجستریشن هر څه لري او دغه ویډیو همغه خلکو دپاره دی. دغه ویډیو کې نشر شوی دی چې دینه ایسته که چېرته تاسو انشورنس ستاسو ایکسپایر کیږي، که چېرته ستاسو راجستریشن ایکسپایر کیږي، که چېرته همداسې نور ټاګ د نمبر پلیټ هغه ټګونه ایکسپایر کیږي، د خاطره ته باید هغې نه مخکې چې هغه ایکسپایر شي ته باید لاړ شي ډي ام وي ته فزیکلي لاړ شي، هلته هغه تازه کړي. هغه تاریخونه باید مثال چې ایکسپایر شوي دي 1 کال یا 2 کال یا 3 کال څومره چې کیږي هغه باید تمدید یې کړي. که چېرته تمدید یې نه کړي په دغه وخت کې هغې اتوماتیکلی ستاسو ډرایور لایسنس سسپینډ کوي، یعنې په سیستم کې سسپینډ کوي. او که چېرته پولیس دې دروي او چې ستا ډرایور لایسنس سسپینډ یو ته بیا هم ډرایوینګ ته ناست یو ډرایوینګ کوي، دغلته به ډېره غټه جریمه شي. نو هغه د قانون له نظره به تا باندې کومه جریمه راځي، څومره د پیسو جریمه به راځي، آیا ته به جیل ته ځې نه ځې، آیا کوم کارونه به در سره کیږي، هغه بیا قانون ته پته دی او قانون ته بیا مراجعه وکړي. دغه اوس دغه ویډیو نشر شوی دی، اوس هغه وخت چې و آنلاین رینیول یې هم ورکوو او د نه ایسته هغه هم شاید ختم کړي، ځکه چې که چېرته ته خپله انشورنس نه رینیو کوې، دې نه ایسته که چېرته ته انشورنس هم نه رینیو کوې نه، نو په هغه صورت کې ستاسو ډرایور لایسنس سسپینډ کیږي، ځکه انشورنس ډایرکټ ډي ام وي ته هغې هم راپور ورکوي چې دغه موږ نه انشورنس یې کټ کړو، بل انشورنس نه لري. په هغه صورت کې ستاسو بیا هم اتوماتیکلی ستاسو ډرایور لایسنس سسپینډ حالت ته ځي. نو دغه او بله خبره دا ده چې هغه خلک چې مثال هغه شپېتو 15 شپېتو نه جګ دي، مثال هغې سترګه ضعیف دي، هغې باید همدا مجبور او مکلفیت لري چې ډي ام وي ته لاړ شي، فزیکلي خپل د سترګو ټیسټ ورکړي. هغه کوم کمپیوټر کې چې هغه کومې نښې نښانې ترافیکي دي هغه ورته وایي چې دغه وایي ګوره چې دا کولی شي چې وایي ګوري او که نه کولی شي چې هغې ته ورته ځواب ورکړي، موږ ته ځواب راکړي، او که نه په هغه صورت کې که چېرته ته ځواب نه ورکړې نو ته بیا هم ډرایور لایسنس دې نه مني، یعنې مثال هغې در باندې خطا کوي، نور نه دې پرېږدي چې سسپینډ کوي درته، نور نه شي کولی چې ته ډرایوینګ وکړې. نو هغې د خاطره هغه نور نه شي کولی چې آنلاین رینیول کې یا آنلاین له طریقې به مخکې که چېرته اپډیټ کوو، اوس هغه اپډیټ نشته دی، هغه اپډیټ کولی نه شي، ځکه د یو ضرورت دی چې ته هلته لاړ شي او خپل د سترګو ټیسټ ورکړي. او همچنان همداسې نور که انشورنس لرئ، که راجستریشن لرئ، که همداسې د سترګو مشکلات لرئ، زر تر زره اقدام وکړئ او عاجل خپله انشورنس ځان ته واخلئ، راجستریشن هم رینیول کړئ، ټیکس ورکړئ او ټکونه مو تازه کړئ. که چېرته دغسې مشکلاتو کې راګیر شئ بیا نو هغې نه وروسته بیا ډیره سخته ده او جریمه هم ډیره سخته ده، بیا به په وکیلانو باندې ګرځئ، هر یو وکیل به مثال د ډیرې پیسې درنه اخلي تر څو چې ستا دوسیه صفا کیږي، ستاسې د بیکګراونډ نه وځي، کال 2 کاله به تیر شوی. نو هغې د خاطره کولی شي چې دغه ویډیو دوستانو ملګرو سره شریک کړي تر څو چې دغسې موضوعاتو څخه هغوی باخبر اوسي، ځکه دا ډیره مهمه موضوع ده چې په امریکا کې چې ګاډی نه لري او ګاډي ته لاسرسی نه لري، دا ډیره سخته ژوند دی او نشي کولی حتی کار ته لاړ شي، حتی مارکیټ ته لاړ شي یو څه شی واخلئ، ځکه دلته نږدې دکانونه نشته دي، مارکیټونه نشته دي. که چېرته ته یو ځای نه بل ځای ته ځې 2 ساعته 3 ساعته حتما ته بیا پیاده قدم وهي تر څو ته وکولی شي چې سودا واخلئ. ګنې او دغه ښایسته چانس تاسو دی، دغه ښایسته چانس لرئ، لایسنس لرئ، راجستریشن لرئ، انشورنس لرئ، نو دغه وخت په وخت تمدیدوئ، وخت په وخت خرابوئ مه، نو هغې د خاطره نو کوشش وکړئ دغسې حالاتو څخه ځان وبچ کړئ. سلام علیکم دوستای عزیز، این کسایی است این ویدیو می که اونا در امریکا هستن و موتر دارن، راجستریشن دارن، لایسنس دارن، انشورنس دارن، این ویدیو برامو مردم هستن. بعد از این شما باید همه چیزایتان که اکسپایر میشه، تاریخشان تیر میشه، راجستریشن باشه، انشورنس باشه، هر چیزی که باشه شما باید
عاجلیت او اقدام کنین و او را به دی ام وی ببرین و اونا تازه شود. پیش از اینکه اونا اکسپایر شود شما باید او را رینیو کنین، یعنی دوباره تمدیدش کنین. اگر شما این کار نکردین بعد از این اتوماتیکلی اونا درایور لایسنس تان از طریق دی ام وی سسپند میشه. سسپند به این معنی که بند میشه و تو نمیتونی که به اون لایسنس باز دیگه موتور دوانی کنی. اگر احیانا پلیس شما را گیر میکنه در او حالت شما بسیار جریمه گزاف و همچنان شاید دیگه کدام کارهایی که هست اونا بالاتن تطبیق شود از طرف قانون. دیگه ما چیزی نمیدانم که چه خبر من بعد از سسپند شدن اگر شما گیر شوین چه جریمه بالاتن میه و چه دیگه جریمه که هست که اونا نقدی باشه و همچنان فیزیکلی که مثلا شما را به جیل میبره یا زندان میبره اون از اون خبر ندارم. اینی یک ویدیو هست که مثلا بر شما به خاطر چی است که با شما بفهمین در این موردی کدام چی نیست مشوره حقوقی نیست. اینو فقط به خاطر اخبار است که شما بفهمین. اینی هست و پشتر ویدیو شما دیده میتونین که اینی نو جدید اعلان شده در 2026. دیگه بعد از این اگر کدام اینشورنس تانم اکسپایر میشه و راجستریشن تان اکسپایر میشه و دیگه مواردی که مربوط به موتور دوانی است اکسپایر میشه، شما پیش از اینکه اکسپایر شود تاریخشان تیر شود شما باید به دی ام وی مراجعه کنین، به دی ام وی برین و اون را تمدید کنین. اگر تمدید شما نکردین درایور لایسنس تان تمدید چه خراب میشه، بک‌گراند تان خراب میشه. باز با وکیل با وکیل بگرده تا که وکیل برات پیدا شود، باز او پیسه از پیش شما بگیره، باز چه وقت اونا چه تان کیس تان وقت در بر بگیره، بعد از او باز بک‌گراند تان پاک شود و بعد از او دوباره شما بتانین که درایوری انجام بدین. دیگه اینی چیزایی هست که شما را به یک جای بسیار مشکل کلان روبرو می سازد. پیش از اینکه این مشکل والایتان غالب شود و بیاید شما باید جلوگیریشان داشته باشین. تشکر از حمایتتان. تشکر دوستای عزیز. شما میتونید که ویدیو مرا با دوستا و فامیلا نشر کنین تا اونا بتونن که از این موضوع آگاهی پیدا کنن. دیگه میتونین که شما پیج مرا لایک کنین، کامنت کنین و سابسکرایب کنین و همراه دوستایتان شریک کنین. مننه ټولو دوستانو څخه. دوستانو دا ما په هغه ویډیو ده حقوقي مشوره نه ده، تاسو کولای شئ چې بیا هم که چېرته کوم مشکل نو خپل وکیلانو سره بیا وګورئ. ډیره مننه. سلامت اوسئ. خدای مو سپارم. ژوندي اوسئ. السلام علیکم.